بریتو کې مې ونښلي سخت په عذاب یمه یار ستا میخه کې نه دی دا مجیبه شی دی پلار جدا د زویه کی رور جدا د خوره کی پوله او پټې نه دی دا مجیبه شی دی نوي خو چې درشمه ګوره را پیدا بشي ستا د کوڅې سپی نه دی دا مجیبه شی دی کلی ته راغلی دی پاتې به یې شپې ته کو سوال مینت که نه مني لاس په تماچې ته کو ټول سرک به نه پرېږدو یو ټیر به کچې ته کو دلته ځای په ځای وژنه نو تپوس ته نه پوښتنه بس عیاشي عیاشي ده زوروره بدماشي ده زه لیوال بیخي کمزوری مهربانه پاک الله شي الله بیره بابا راشي الله که زه د ټریفیک انچارج وی یا سلوی افسر وی نو په موټروی به هم په یو ښکلي پرچه نه کېده او تره مونږ نه چې د ښکلو دا کمال وخوړه وخوره قسم چې په پینډۍ کې پې بنګله دی او اوس په دې باندې یو ویډیو مې کتله یو نه پکې یو خوا یو تک تور بنده ناست دی او بل خوا ته ناست دی او دا شعر یې پیسیټ کړی او تره مونږ چې د ښکلو دا کم نو چې دا شعر ما ولي د خپلو شعرونو نه مخکې ورته دغه یو شعر د چا ډالی کومه شاید چې دې سره لږ غونته راویښ شي چې ګیله ګیله مانه ختمه شي زمونږ در منځه فاصله ختمه شي مړه یوه کوکه دې څه راکړي ما نه دوه واخله چې کیسه ختمه شي مشران هم پکې ناست دي د محفل د آداب خیال به ساتو دغه څو شعرونه درته خپل ډالی کومه چې فزان کانې کومه ښې کومه او جینه شې کومه ښې کومه تا ته دعا کوم ښه ډېره دعا او ځان ته خیرې کومه ښې کومه او نن خو دې غر ته خیجم دې له خیجم یو څو ټپې کومه ښې کومه منم ښه شعر لیکي تسکین لیکي زه یې پېښې کومه ښې کومه او صاحبه ستا دپاره ستا په خوښه تورې جامې کومه ښې کومه او سیبه ضمیر لالا سیبه څه خوب او څه ګولو خراب کړم سیبه زه رنګ په رنګ نشو خراب کړم چې تا پسې شم که د دو منم زه ګډوډو نظریو خراب کړم اوې چرس خو منم چې ملنګي نشه ده خو زه شرابو او زه پیالو خراب کړم دا یو څو یاران دکه نشه ساتم ومنه نوري ځان سره نه ساتم سیبه زه چې اجه عمره نه کوم خپله مور په خپل کور کې کعبه ساتم او دغه یو سړی نه دی دا مجیبه شی دی او بل مې دا زړګی نه دی دا مجیبه شی دی بریتو کې مې ونښلي سخت په عذاب یمه یار ستا میخه کې نه دی دا مجیبه شی دی بریتو کې مې ونښلي ډېره مننه بریتو کې مې ونښلي سخت په عذاب یمه یار ستا میخه کې نه دی دا مجیبه شی دی پلار جدا د زویه کی رور جدا د خوره کی پوله او پټې نه دی دا مجیبه شی دی نوي خو چې درشمه ګوره را پیدا بشي ستا د کوڅې سپی نه دی دا مجیبه شی دی ډېره مننه نوي خو چې درشمه ګوره را پیدا بشي ستا د کوڅې سپی نه دی دا مجیبه شی دی سایه پکې ډوبه ده مړ بشي صاحب پکې خار او بل پردی نه دی دا مجیبه شی دی او دغه ملګري دی هغه په فرمایش باندې دغه یو څو شعرونه چې د کپرۍ کې مې مازغه نه دي دا ښه نه دي او بل ستا دا مړه مړه کتیده نه دي دا ښه نه دي د غټو سترګو نه دې زار شمه دا ډېرې ښې دي خو بس پکې دا تور رانجه نه دي دا ښه نه دي مونږ په ځمکه باندې یو بل مړه و د دې څه وکئ ستاسو سپوږمۍ ته ختیده نه دي دا ښه نه دي ښکلې باچا کې یو بدرنګ له ښه سزا ورکوي استاجي دا سبق ښوده نه دي دا ښه نه دي هغسې نه یې اوس قسم دی بدل شوی ډېر صاحبه اوس درته کاته نه دي دا ښه نه دي ډېره مننه چې مو خوښ شوه راته ستوري د اسمان شوه چې مو خوښ شوه راته ستوري د اسمان شوه
چې په مونږ باندې ګران شو بلا ګران شو چې حجرې به یې زمونږ جارو کولې هغه خلک نن زمونږ ملکان شو چې حجرې به یې زمونږ جارو کولې هغه خلک نن زمونږ ملکان شو او بس چې مونږ د شرافت صدر په سر کو د شاخه تاخه زامنم بدمعشان شو چې مو خوښ شو راته ستوري د اسمان شو چې په مونږ باندې ګران شو بلا ګران شو چې زمونږ ریبارې به یې کولې د ظالم بچي زمونږ رقیبان شو چې حجرې به یې زمونږ جارو کولې هغه خلک نن زمونږ ملکان شو او د فیسبوک او د ټیک ټاک د برکته ښه ښایسته ښایسته ځوانان مو اجړاګان شو بس چې مونږ د شرافت صدر په سر کو د شاخه تاخه زامنم بدمعشان شو او یو څو شعر نور چې سور ګلاب په انتخاب ساتما چې سور ګلاب په انتخاب ساتما په طبیعت کې انقلاب ساتما یاران می ټول د یارانې قابل دي خصو یاران په انتخاب ساتما او دا خپل خاطر ګڼه چې نه در کوم ګینه د هر سوال د جواب ساتما مړه چې وخت راشي نو اخلم به زه د زری حساب ساتما څومره مازغه چې ستا په ټول سر کې دي دومره مازغه خو زه خراب ساتما څومره مازغه چې ستا په ټول سر کې دي دومره مازغه خو زه خراب ساتما کلی ته راغلی دی پاتې به یې شپې ته کو کلی ته راغلی دی پاتې به یې شپې ته کو سوال مینت که نه مني لاس په تماچې ته کو ټول سرک به نه پرېږدو یو ټیر به کچې ته کو ټول سرک به نه پرېږدو یو ټیر به کچې ته کو دا د محبت هندو درست په کلمې ته کو او یو دو شعره به سر نور وایم اجازت دی چې زه د هزار کم د هزاره د مزې واخیستې زه د هزار کم د هزاره د مزې واخیستې د زړګي درده د پراره د مزې واخیستې چاته یې ویلي چې د دې تاوان ته هم اخلم چې د زما د انتظاره د مزې واخیستې او خلک دیدن په څړندې شو ته پې لوبې کوې و تور وربل سپین رخسار نه د مزې واخیستې او د دم خلک دیدن په څړندېږي او ته پې لوبې کوې و تور وربله سپین رخسار نه د مزې واخیستې او د دم درود په بهانه باندې د څه څه ونه که د دم درود په بهانه دې پې څه ونه که پیر سے قربان شم د بیماره د مزې واخیستې او یو دوه برته نور وایم چې لکه د ځان به وي او خوږ به نه وي لکه د ځان به وي او خوږ به نه وي مړه جانان به وي او خوږ به نه وي د سترګو تور به وي او خوږ به نه وي د زړه ټکور به وي او خوږ به نه وي اوربلې خور به وي او خوږ به نه وي د مینې ور به وي او خوږ به نه وي اواز د مور به وي او خوږ به نه وي کشرې رور به وي او خوږ به نه وي د زړه درمان به وي او خوږ به نه وي مړه جانان به وي او خوږ به نه وي د سترګو جنگ به وي او خوږ به نه وي ښه څنګ تر څنګ به وي او خوږ به نه وي یار غنم رنګ به وي او خوږ به نه وي لاچی لونګ به وي او خوږ به نه وي زما ملنګ به وي او خوږ به نه وي مړ مې په ننګ به وي او خوږ به نه وي په ما قربان به وي او خوږ به نه وي مړه جانان به وي او خوږ به نه وي جام د کوثر به وي او خوږ به نه وي لاس د دلبر به وي او خوږ به نه وي د ستا نظر به وي او خوږ به نه وي خښ په ځیګر به وي او خوږ به نه وي زیړ مازدیګر به وي او خوږ به نه وي داسې منظر به وي او خوږ به نه وي داسې دوران به وي او خوږ به نه وي مړه جانان به وي او خوږ به نه وي د رنګه لکه ګبین به وي او خوږ به نه وي ماهی جبین به وي او خوږ به نه وي د رنګه سپین به وي او خوږ به نه وي ښه ګلورین به وي او خوږ به نه وي په ما مین به وي او خوږ به نه وي په ما قربان به وي او خوږ به نه وي مړه جانان به وي او خوږ به نه وي
د لپو جام به وي یو خوږ به نه وي د غېږ ارام به وي یو خوږ به نه وي دا ستا سلام به وي یو خوږ به نه وي په سر د بام به وي یو خوږ به نه وي سکڼې ماښام به وي یو خوږ به نه وي شعر د نظام به وي یو خوږ به نه وي په ما قربان به وي یو خوږ به نه وي مړه جانان به وي یو خوږ به نه وي مړه جانان به دغه نظم درته وایي شعرونه درته وایم بیا نظم در راځم چې ډېره مزه سکې د قربان پته به لګي د وخت د غلامۍ او د زندان پته به لګي په چغو دړکو باندې له چا نه یېرېږو را مخکې شه اغیاره په میدان پته به لګي شهیدو پښتنو له به حساب ورکول غواړي حساب ته چې لږ کښېني د تاوان پته به لګي د تورې شپې جګړه و سهار کې به خبرېږو د سپو پته به لګي د کاروان پته به لګي اوې دغه نظم ته راځمه چې دلته مشر لکه څوک دی دلته مشر لکه څوک دی دلته واک لکه د چا دی لږ مې پوهه کوي یارانو څوک په سمه څوک خطا دی پښتانه دي تقسیم شوي څوک د چا دی څوک د چا دی د دې دوه ور باندې جنګ د یو بیګم د یو باچا دی د دې دوه ور باندې جنګ دی یو بیګم د یو باچا دی د بیګم په قید او بند کې غلام هم په ناروا دی هغه مشر قانوندان صاحب د ډاکو سره اشنا دی هغه مشر قانوندان صاحب د ډاکو سره اشنا دی نوم یې نه اخلم بیا کارېږي دا بیخي زوی د بلا دی نوم یې نه اخلم بیا کارېږي دا بیخي زوی د بلا دی د کیسې پسې تاویږي د دولت پسې تاویږي د پیسې پسې تاویږي خلک د پسې تاویږي دا هغې پسې تاویږي پښتانه دي سادهګان دي د نارې پسې تاویږي نو دې اړي ګړي وطن ته خلک دې پسې تاویږي نو دا نظام د جولا جاله دا خو کور دی یو جولا دی لږ مې پوهه کوي یارانو څوک په سمه څوک خطا دی ای پشمار یو څو کسانو ای کمزرفه غلامانو لږ مې واورئ خفه نه شئ د پردي سړي ټټوانو لږ مې واورئ خفه نه شئ د پردي سړي ټټوانو ستا چې کومې پړپړي دي څه اوږدي دي څه وړي دي دا خبرې ولس نه اوري دا خبرې مو زړې دي پښتانه مو په جنګ کړي هم ورکړي مو چړې دي دا چې چل به درته ګران شي دا د اوسپنې چڼې دي خوښه ستا دی چې ساخلې دا کابل دی دا مڼې دي خو حساب به یې ورکوې جي داسې نه چې چورتالا دی دلته مشر لکه څوک دی دلته واک لکه د چا دی لږ مې پوهه کوي یارانو لږ مې پوهه کا او تره څوک په سمه څوک خطا دی دغه نظم درته وایم دغه نظم درته وایم روماني نظم ملګرو ته وایم بیا فرمایشونه کومه ما چې پرېږدي ای جانانه او ښه کلونه ورکې تېر شي چې د ستا ځواني زړه شي ښه وختونه ورکې تېر شي ګرانه داسې وخت به راشي چې د ستا قدر به کم شي بیا به ته په خلکو بار شي دا دنیا به په تا بار شي زه به هله در یادېږم مخې مخې ته دې کېږم خو بیا به ستا د ګوتو وته یم بیا به ستا د وسه بار یم بیا به ته لاسونه مړه وړي بیا به ستا د لاسه بار یم بیا به ته په ژوند کې تنګ شي ستا ژوندون به په عذاب شي دنیا به په تا تنګه ستا سکون به په عذاب شي بیا به خوب د ستا نه لاړ شي په نشو به وده کېږي په سوچونو کې به پروت وي په ګلو به وده کېږي خوب به نه وي ګرانه یاره په دوکو به وده کېږي بیا به خوب کې درله راشم لیونتوب کې درله راشم بیا به تا سره په شور شم بیا به تا سره په زور شم ای ځواني به درنه غواړم ای خاني به درنه غواړم خپل ښایست به درنه غواړم ای ثاني به درنه غواړم بیا چې ته له خوبه پاسې رپېدو کې به راپاسې په سلګو کې به راپاسې نیمو شپو کې به راپاسې ته به دومره عدل راشي ته به دومره وارخطایي په کوڅو کې به راسر شي نیمو شپو کې به راسر شي ای لیوالا ای لیوالا ای لیوالا دیرو کې به راسر شي بیا به سلی اواز درکړي بیا به مړی اواز درکړي دایم په ما ګرانه دایم جانانه دایم په ما ګرانه دایم جانانه ته به بیا په چغو سر شي ښې ګیلې به راته وکړي د دې سترې ژوندون واړه ښې کیسې به راته وکړي زه به نه ښکارم جانانه خو اواز به درله درکړم ای چې دومره غوندې ژوند وی چې مې ستا قدر کولی چې د ستا دپاره ژوند وی چې مو ستا قدر کولی بیا به چپ په خاموشي شي زه به غلی یم جانانه دومره واک به زما نه وي زه به مړی یم جانانه ته به بیا په چغو سر شي ته به بیا په چغو سر شي ښې ترخې کړکې به وکړې اقدمي به په خندا شي تارو صادق ته ورو ته به واوره اوده را باندې شولو دا وایي کېده راته خیال نه دی بیا به چپ په خاموشي شي زه به غلی یم جانانه دومره واک به زما نه وي زه به مړی یم جانانه په آخري کې به جانانه ته زما غوندې سړی شي ته بیخي به لیونی شي دغه نظم درته وایم یو مالک د زندګۍ شته یو خالق د دنیاګۍ شته
زه چې بعضې کردار وینم وایم ښه دی چې خدای شته یا د ظلم انتها شي ډېره ښه ده چې مرګی شته ډېره ښه ده چې حساب شته د هر ظلم احتساب شته یو حاجي په دې ویرېږي زمیر خانه یو حاجي په دې ویرېږي وایي په قبر کې عذاب شته ډېره ښه ده عدالت شته ډېره ښه ده حقیقت شته ډېر شیخان به در معلوم شي لویه ورځ لوی حقیقت شته دا لا څرنګه ژوندون دی هر یو پروت سر په زنګون دی بیخي څوک خبره نه اوري بیخي دا ورده کارون دی په یوه کانټه حساب دی که څوک سپک دی او که دروند دی په یوه کانټه حساب دی که څوک سپک دی او که دروند دی خره وس دواړه روریان دي خره وس دواړه روریان دي دا لا څرنګه قانون دی نه په چا څوک خفه کېږي او نه چا باندې خوږېږي زړه زما پسې ویران دی زړه زما پسې ورانېږي څوک د زړه خالونه نه وایي میاشت دوره یې معلومېږي د لاسونو مې وړه دا نیچه په سترګه مې رپېږي سار مې بیا نفلونه وکړل خدایه خیر که راپېښېږي توره چرګه مو منلې که جانان را پخلا کېږي توره چرګه مو منله که جانان را پخلا کېږي کله کله داسې کېږي سړی لږ ډېر خطا کېږي په وفا او په جفا کې په دروغو فرښتیا کې فرق چېرته څوک ته وایي شي په روا او ناروا کې زه تر اوسه نه پوهېږم ملامته د بچا کې د دنیا هلک ویجاړ دي که ویجاړه په دنیا کې څه بدم نه زندګي ده هر ځا په هره خوا کې خلک زخم باندې مړه شي زه ور شوی یم ادا کې د رب دې کمال ته ګوره انتها د انتها کې د جانان په ښکلي مخ کې کوتي وشي په خندا کې لکه ستوري چې ښکاره شي د سپوږمۍ سره په خوا کې لیوال منځ د نښې ولي کله کله په خطا کې کله کله په خطا کې ډېره زیاته مننه کومه الا پیره بابا راشه ټول لکان دې پته مې یلکا ما به خراب کړي الا پیره بابا راشي الا پیره بابا راشي چې خبر له انتها شي د روپۍ به پاتې نشي چې د ښکلو په سلا شي د روپۍ به پاتې نشي چې د ښکلو په سلا شي د یو ښکلي ملاقات کې دواړه ورک په خپل ذات کې د سلام او کلام وروستو خو د ډېر احترام وروستو بس په شمار یو څو لمحو کې بېرته تلو خپنې وکړي بیا یو څو قدمه وړاندې بیا په بېرته راکتو کې دا دې کوم رقم انداز و چې په دې کې دې سراز و نه تپوس کړې نه سلا کړي بس زمونږ د زړګي غلا کړي زه په مینه څه پوهېږم ته په ټوکو کې رښتیا شي اله پیره بابا راشي اله پیره بابا راشي او ته چې داسې په خندا شي لکه زرکه په یو سا شي ته خبرې لیونیا راتاوان به هم به ماشي ته چې داسې شور او شر کړې اوس به ټول کلی خبر کړي بیا د مینې تهمتونه دا کاږه واږه نیتونه دلته کار په پیسه کېږي او موږ نه لرو نوټونه یو زمونږ خالي جیبونه بل د خلکو پیغورونه صادقه یو زمونږ خالي جیبونه بل د خلکو پیغورونه یو ناترسه زمانه شي بل زمونږ خوار نصیبونه دلته څاڅکي هم ګویا شي دلته اوري دیوالونه ستا د مینې راز په توی کې د الزام سپېره بازونه نه خبره به رسوا شي اله پیره بابا راشي اله پیره بابا راشي بیا خبر له پښتونخوا شي بیا خبرې له نظام شي بیا خبرې له باچا شي د توبو به توبهګار شي مجبورن به په ژړا شي عدالت نه که خبر شوي حقیقت نه که خبر شوي د ځنګل په شان قانون دی ریاست نه که خبر شوي دلته ځای په ځای وژنه نه تپوس ته نه پوښتنه بس عیاشي ده زوروره بدماشي ده زه لیوال بیخي کمزورې مهربانه پاک الله شي اله پیره بابا راشي اله قسمتونو په تقسیم پورې خندا راشي د قسمتونو په تقسیم پورې خندا راشي او بعضې خبرې داسې واورم چې جړا راشي او د کلي خانه ته د خېټې غم نه څه خبرېږي زما بچی چې ډوډۍ ویني پکې سا راشي او هغه یتیم چې د ماښام د اذانونو وخت شي کوڅه کې کینه وایي که چېرته مې بابا راشي نو موږ خو مننه جی ډېره مننه نام دی جی ما سره خو د غم کمای که سرکاري سړی بیا د چټي راکړه چرګه خو د پټلۍ نه کوږ نه شي هدغه څو شعرونه په پښتنه مینه باندې به ووایم چې نه پښتوله نه کورسوله غرضي مري په دې روانو حالاتو چې نه پښتوله نه کورسوله غرضي مري پښتانه صرف په نوم د غیرتي مري او په خپل سود زیان باندې خدای ګوکار یعنی خوشحالیږي بس مدام په شاباسي مري مننه چې په خپل سود زیان باندې خدای ګوکار یعنی خوشحالیږي بس مدام په شاباسي مري او د آباد اسلام آباد په نوم جلسو کې پیسې څو خوري او د چا پکې بچي مري
مننه چې د آباد اسلام آباد په نوم جلسو کې پیسې سوخري او د چا پکې بچي مري او چې تر څو روان بېلارې پښتانه وي تو تر هغې به هم داسې لاروي مري او عجیبه شان تماشه د راشه وینه غاټان مخکې او په ګولو خواران وروستي مري او دغه څو نور هم انقلابي شعرونه چې په کم هنر باندې قاتل مې د سر خواله راځي په کم هنر به هلکه لږ د چغې په ټیم کې چغه وه داسې چې وخته چغه او چې مشاعره کې ورله داد ورنکړي شاعر د ځان سره غوسه کې وي په تازه ګرام کې څوک په شعر پوهېږي که نه نو ما ته به د شعر نه خبره نه خو صرف په مس کې چغه وایي چې په کم هنر باندې قاتل مې د سر خواله راځي چې خم مې ووجني او بیا مې خم دواله راځي او زه خو حیران په پښتونخوا کې دي چاودنو کړم چې مړه پکې څوک شي او ډالرې پې بیا چاله راځي مننه چې زه خو حیران په پښتونخوا کې دي چاودنو کړم چې مړه پکې څوک شي او ډالرې پې بیا چاله راځي او داسې به ټول عمر په بوسو کې اوبه نه بیایي یو ورځ به راشي دا تیارې به هم رڼا له راځي او د بم بارود او اسلحې ایجاد که هر ځای وشي خو تجربې له به پښتون او پښتونخوا له راځي مننه چې د بم بارود او اسلحې ایجاد که هر ځای وشي خو تجربې له به پښتون او پښتونخوا له راځي او دا خو متل شوی د ملک سویه د ملک سپینی وي زما کاله ته د کاله سړی مغلا له راځي او همدغه خلک قاتلان ګورې د دې خلکو دی دا کور په کور چې څوک زخمیان او شهدا له راځي او نن خو د حق وینا او تر خپل غزل کې وکړه خو ځان خبر که نتیجه به یې سبا له راځي ریپلیوال خو د الله پیره بابا راشه والا نظم نه نه کلاریږي او دی به هم خوشحاله چې مولیانې په 510 کې ور واچي که نه بیا به خوشحاله شي هلکه دغه پینډۍ والا را باندې مه وایه دلته ووایي لکه تاسو را د اویاو کالو ثواب په یو ټیم په خوړ وی نو دلته د یتیمانو په دغه کې راغونډ شوي دلته رابدرست دغه چې هسې د ښکلو سره ګرانه یارانه نه کېده هسې د ښکلو سره ګرانه یارانه نه کېده او په ملایانو مټایانو که خرچه نه کېده او که زه د ټریفک انچارج وی یا څه لوی افسر وی نو په موټروی به هم په یو ښکلي پرچه نه کېده که زه د ټریفک انچارج وی یا څه لوی افسر وی نو په موټروی به هم په یو ښکلي پرچه نه کېده او تره مونږ نه چې د ښکلو دا کمال وخوړه وخوره قسم چې په پینډۍ کې پې بنګله دی او اوس په دې باندې یو ویډیو مې کتله یو نه پکې یو خوا یو تک تور بنده ناست دی او بل خوا ته ناست دی او دا شعر یې پې سیټ کړی او تره مونږ نه چې د ښکلو دا کم نو چې دا شعر ما ولي بیا دغه څو شعرونه نور هم چې کله چې څه کار شي سمدستي راځي او ځای ته د غرض به په شپیلي راځي او زړه دومره اعتبار به په دوی نه کوي دا د نیمې لارې یاران ځي راځي او کله چې ماښام شي تیاره جوړه شي یاد دی لکه سم ورورکي راځي او مو خو په خفګان پسې خفګان مومو چاوې چې په غم پسې خادي راځي او دا رقیبان جوړ راته د کومې شو حسن له د یاره خاپیري راځي او ډېر را سره ګرانه راخوږېږه ما او بیا مې لیوني زړه کې مسلي راځي او زړه هغه د سوات په اوبو مست ښکلی وارو که د ځان سره د وړي راځي او دا د محبت ته جنون دشته ده او دلته به د هر ځای لیوني راځي او دغه اخري غزل چې نه په ګرمۍ نه په ساړه مزه او غم ته دې ټینګ لکه د غره مزه دا خو حالاتو داسې کړی یما څنګه چې مې وینې داسې نو مزه او ښه ده چې مړ کړم ستا غم بې نیټې هسې هم تنګ په ژوندانه مزه
چې نصیبونه کومه شپه ویشل شو نو په هغه شپه باندې اوده ومه زه او په نورو خلکو درونه او سپک پرېږدوه ویمه چې ستا نظر کې څه ومه زه او ټولو له یو شانتې کېدلی نه شوم چاله به بد چاله به ښه ومه زه او د جنون دشت کې چې ګلونه کېدل هغه مالیار د مینې زه ومه زه او اوتره نور خلک ذهني بیماران صرف بیمار پکې د زړه ومه زه او دغه درې هیري شعرونه صرف چې د خپل جنون دغې مرام ته به مې نه پرېږدوئ په شاړو دشتو کې یو ګام ته به مې نه پرېږدوئ ما لکه خپل د زړه قاتل چرته په ګوتو راغې زه چې ترې اخلم انتقام ته به مې نه پرېږدوئ او چې څومره زر درنه کېدی شي ما یارانو خښ کوي که مازدیګر مړ شوم ماښام ته به مې نه پرېږدوئ یو جهان